قسم یعنی نن لري بل ډيري شرګر سره تعلق ساتم زه د دې کوم چې چې دا خیرات کړې دا نیشن کړې دا ډيري زیاته شکریا دو ادا کوم او پر دې د بدلون ارګنایزیشن ډيري شکریا ادا کوم چې د دې لاک ډاون د سخت ورځو کې چې کوم دی یو طرف ته چې معیشت خراب شوی دی مزدوري روزګارونه خراب شوی دی تیل پټرول خلکو ته نه ملاویږي اکثریت ته چې چو د ډراورانو دی چې دوه څلور سوه روپۍ ګټي په خپل ځان نه څه الوکه چې الوکوي لاک ډاون په وجه باندې هغې کې چې کوم دی نو ډېر زیات رکاوټ راغلی دی او په داسې وخت کې چې کوم دی داسې تنظیمونه یا داسې مخیر حضرات نیک دله هغوی دا ډونیشن کوي خلکو سره چې کوم دی امداد کوي نو زه د دې ډېره زیاته شکریا ادا کوم ډېره ډېره مننه بلال سرغاړي زمونږ چا چې دا پروګرام کړی ډېر ډېره شکریا ادا کړ زمونږ دې ملګرو سره یې امداد وکړ او چا کړي دا هم شکریا ادا کړ